السلام علیکم دوستانو دی مولانا ولی الله استاد په جمعات کې یا کوګړې کې زلوزو کې نن د ختم شپه ده او د جمعاتي پروګرام دی علما او ملمان را جمع کیږي ورو او جی استاد جناشته پکې السلام علیکم استاد جی څنګه دی وعلیکم ټیک ټاک خیر دی نن خو ولی الله استاد جمعات کې پروګرام دی خیر سره او دا دمو ډیر نشته مرګره واخد حسین واخد حسین السلام علیکم وعلیکم السلام نن تاسو جمعه کې خیر سره ختم هم دی جمعه ته بس ختم مبارک شه یار مهرباني تاسو مبارک شه خیر اوسه هلا اخي خير كيف تا مفتي فازل سبر ورشي او دا دې موږ وسای سره ګل محمد دغه ناشته راجله خی خیر دی او دا دې موږ استاد محترم وسای خی خیر وخت ساته تیری او دا دلاور دی ناشته دلاور وروره من تاسو جمعات کې خیر سره ختم هم دی او وخت سفتاریم دا زفتاری ګورم دی الله دې بختور کی امين او ختم مبارک شه ختم ماشال تاسو مبارک باقي تاسو ټول ختمه اٹینڈ کړی دي او ډېر خسته پروګرام مې موکړې ده خټک لایف دې طرفا وروالي باقي زم په کیبل باندې چلو ما اکثر لا ما حاوی روزي ماتي ټایم کې خل ډېر خو هي نه علاوه ما ته ډېر خسته فیډ بیک راځي تاسو په وجه صحیح بس دا پروگرام تراغلی بس تاسو کوم د سرو جماعت کوي بالکل او نن ماتم دعوت ملو شوې صحیح دا خلک را روان دي ملمانه وسره وسره روان دي وعليكم اجي شبا څنګه له نن تاسو جمعات کې ختم دي مبارک شه انشاء الله خیر تاسو مبارک شه ډیره مبارک خیر مبارک ورو جمعاتي پروګرام ما شاء الله خدرون کړی دي پروګرام دي مختور کې له تاسو ته دې خیر او برکت درو سي امين ټول مسلمان دې خیر او برکت درو سي امين والله الناس ته کومه جون راکړي دې ته خوشالي دې کوه راکړي درو راکړي حاجی صاحب یو تاسو ته کوم ډیر در سلام ماچو دا تاسو سعودي کې وخت تر کړه کنه تاسو دې کلی داسې پروګرامونه ګوري مزه ډیر کوي بالکل دا خو ډیر سمره دې بار خلک اوسېږي کنه هغه دې دې نه معمولی غو یو ویډیو راشي نه غي په دې باندې ډیر زیات په هر کې ډیر زیات خوشاليږي چیرې دا دې کلی یا دې مونږ محلې یا دې مونږ وطن دا یو رواج دی دا دا شي نشته دي ها دا ختم وشي ته خبر هم نشي دا خو دې مونږه شکر الحمدلله کړي ته پاکم دې او پر ګڼو جمعتونو کې داسې پروګرامونه کې تقریبا په ټولو کې کیږي د مونږ په کلی کې داسې جمعات نشته چې کې ختم نشي ان شاء الله روانو کې کیږي کم دی لمبر په لمبر باندې مننه چې قرباني السلام علیکم استاد جی السلام څنګه له استاد جی خیر دی ختم دی مبارک شه الله خوشاله خیر حسنا څنګه چل خیر دی ټیک ټاک امیر صاحب خیر دی ټیک ټاک ترجمة
امیر څنګه رورا روجمات ترغله او خیر سره مولان دیواله راغله ساکبه اتفاق قائم ودائم وسط الله يمطول نخضع رازش الله سكر بماران دي الله طول سياطون نسل المسلمانان فما حدا الله تيري الله سيس بارد وزير صاحب سلام عليكم اجازه لړاو پکې راو وسه رګي خپل فای راشدین ايه ده انا